السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ګرانو قدردانو خویندو ورونو، څنګه چې تاسو ته دا خبره معلومه ده چې دا مبارکې ورځې د حج سره تعلق ساتي او یو عظیم عبادت په دې ورځو کې مسلمانان ادا کوي، او هغه د الله سبحانه وتعالی د کور حج کول دي. نو هر مسلمان له پکار دی چې د حج دا طریقه زده کړي، څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی دی چې الله سبحانه وتعالی د هغه نه دا حج قبول کړي. نو موږ په دې مختصر وقت کې په لنډ طریقې سره د حج د طریقه تاسو ته بیانو، او په اسانو الفاظو په اسانه طریقې سره چې تاسو خبر شئ د دې عظیم عبادت د طریقې نه. کله چې انسان د کور نه وځي اراده د حج لري، نو هغه به لازم په میقات باندې تیریږي. هغه میقاتونه چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې واضح کړي، او دا میقاتونه د دې لپاره ایښودل شوي دي چې د حرم د حدودو او د حرم قدر دې مسلمانانو ته معلوم شي چې دې چې ته کله ورننوځي او د حج او د عمرې اراده دي، نو دا د کارونو په تا باندې حرام کیږي او د احرام په حالات کې به ننوځي، چې هغه په حدیثونو کې د هغې وضاحت شته او دا ځای د تفصیل نه دی او دومره وخت موږ سره نشتي چې د هرې خبرې تفصیل وکړو. نو کله چې موږ ته میقات ته ورسي، هلته به غسل وکړي چې دا یو مسنون عمل دی، لازم نه دی. که بالفرض وخت نه و یا ګڼه ډېره زیاته وه، نو انسان په چاردام باندې هم اکتفا کولی شي، یا صرف احرام واچوي، دغه هم پوره ده. دا غسل داسې لازم نه دی، بلکې غوره طریقه ده. غسل چې دی کله وکړو، نو د هغې نه بعد به دغه ګنډلې شوي جامې کوم چې عام لباس ته دا به لرې کړي، او دوه سپینې صادرې چې یو به لنګ او بل به صادرې، دا به واچوي، او زنانه به په هغه کپړو کې احرامي کمی کپړې چې د هغې عامې د استعمال دي. صرف دومره ده چې ډول او سینګار به نه کوي، ساده لباس به استعمالوي. او دا د عوامو یا د بعضو خلکو غلطي ده یا غلطه خبره ده چې هغوی وایي چې زنانو دپاره یو خاص رنګ دی، یا به سپین لباس استعمالوي، یا به شین لباس، یا به تور لباس. نه، دا کمزوري خبره، بلکې زنانه چې کم رنګ هغې ته میلاو شي هغه استعمالولی شي. د هغې نه بعد چې کله د احرام واچو او غسل دې وکړو او د جسم صفایي دې وکړه، نو خوشبو به استعمال کړي د تلبیه ویلو نه مخکې، او دا خوشبو به رسول صلی الله علیه وسلم استعمالولی. قسم چې عائشه رضی الله عنها وایي چې ما به رسول سم باندې خوشبو لګوله، او دا خوشبو به بدن باندې لګي، او خیال به کوي چې دا په احرام د احرام په کپړو باندې ونه لګي. د هغې نه بعد بیا د حج درې انساک دي، یا درې طریقې دي، چې یو ته تمتو ویله کیږي، بل ته افراد، او دریم چې دغه قران دی. په دې کې چې کم ته غوره کوو او کم ته دې زړه کېدو، نو د هغې اراده به وکړي او تلبیه به ووایي. کم سړی چې د حج تمتو اراده لري، نو هغه به تلبیه ووایي اللهم لبیک عمره، صرف په عمره یاد کی، ځکه چې تمتو حج کې عمره جدا ده او بیا حج جدا دی. او که د قران اراده لري، نو هغه به وایي چې اللهم لبیک عمره وحج، عمره او حج دواړه به یوځای یادي، ځکه چې قران کې د حج او عمره یوځای کی. او که بالفرض د افراد اراده لري، نو بیا به صرف دغه وایي چې اللهم لبیک حج، صرف په حج یادي، ځکه چې دی به یوازې حج کوي. او په دې درېواړو کې تمتو حج چې دا غوره دی که چاته اسانی، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې ارمان کړو، او دا ویلو که روان کال ته زه پاتې شومه، نو زه به هم تمتو کوم، یا که دا کوم حالات چې ما له مخې لرالو
بالفرض دا حالات نه راغلی نو ما هم تمتو حج کړی او انسان همیشه ارمان د خشي کوي. نو رسول صلی الله علیه وسلم اگر قران حج کړی خو ارمان یې د تمتو کړی، دلیل یې په دې باندې چې تمتو حج دا د دې ټولو نه غوره دی. کله چې دا تلبیه ووي نو بیا به د حرم په لار روان شي او تلبیه به بیا ډېره وي چې د هغې یو صیغه دا ده: لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. دا تلبية والمستحب طريقة دا أو سليبة بوچتا واسروي أو زنانة ببطا واسروي أو بدي كده بعض خلق خطا كيجي چاوي دا تلبية با اجتماعي طور سروي چه طولي با يوزي بانوي دا عمل سثبوت نلري. درشان يو كسي وي دا شاعت بسيرا نور وي دا دي عمل سثبوت نيشي، بلکه هر انسان بزان لا تلبية وي. او دا تلبیه ویل نن سبا ډېر کم خلک به ته وینو په حج عمره کې چې هغو دا تلبیه وایي، دا یو داسې عمل دی چې ورک شوی دی. نو کوشش دا کوي چې دا تلبیه به وایې. کله چې ته حرم ته ورسېدې نو دې ځای کې بیا فرق راځي په تمتو او په افراد او په قران کې. که بالفرض ته تمتو حج نو په دې ټیم کې به تا باندې عمره ده، نو لازم به صفا مروه او طواف دا به کې. او که ته حج قران کې یا حج افراد کې نو په دې ټیم کې به تا باندې طواف قدوم دی چې هغه سنت دی، او د هغې سره که صفا مروه کې نو وکړه. خو دا صفا مروه که دې وکړه نو بیا به تا باندې دویمه صفا مروه د اختر په ورځ د طواف زیارت سره نه وي. نو کله چې دې عمره وکړه، د عمرې طریقه په اختصار سره دا ده چې کله حرم ته ورننوتې جومات ته، نو طواف به شروع کړي د حج الاسود نه. او طواف چې ده وچه کړی وي، هر چکر په حج الاسود شروع کیږي او په حج الاسود باندې ختمیږي. او په دغه ټیم کې چې کمی دعاګانې تاسو ته یادي هغه به کې. دا بعض خلک د ځان سره وړه وړه کتابونه راوړي او په ځان هغه لازم کړي، او پای کې اکثر داسې کړي چې راول چکر دپاره دا دعا ده، دویم دپاره دا ده، درېیم دپاره دا ده. دا ټول څه ثبوت نه لري. رسول صلی الله علیه وسلم داسې د هر چکر دپاره خاص دعا نه ده خولې. ها، د رسول صلی الله علیه وسلم دا یو دعا ثابت ده چې د رکن یماني او د حج الاسود په منځ کې به رسول صلی الله علیه وسلم دا دعا کوله: ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار. دین علاوه شریعت اجازت ورکړی چې کوم دعا کوم ذکر کې هغه کوه. نو بیا دا زموږ د بعض خلک د عربۍ له کتابونه ځان سره راوړي او هغه دعاګانې کوي، پوهېږم نه چې د دعاګانو څه مطلب دی. نو د هغې نه ښه دا دی چې یو سړی په پښتو کې په خپله ژبه کې دعا وغواړي د رب العالمین نه، نو دی کم سه کم پوهېږي په دې باندې چې زه څه وایم. نو دغه ټیم د دعاګانو غوښتو دی، دغه ټیم د الله سبحانه وتعالی یادولو دی. نو د طواف چې دی په دې ټیم کې الله یادوي. دا بعض خلک د طواف کې لګیي، ګپ شپ لګیي یا په موبایل باندې خبرې کوي، دا یو غلط عمل دی. ځکه چې دا موقع اوچته موقع الله سبحانه وتعالی تعالی درکړې ده، هغې نه فایده واخله. د الله سبحانه وتعالی د کور په خوا کې انسان له پکار دی چې تعلق سي د رب العالمین سره ساتي. حج الاسود کورول چې دی دا سنت طریقه ده. که چېرته موقع ته میلاو شوه، دا خبره ساتي چې حج الاسود کورول سنت طریقه ده. او د مسلمان تنګول چې دا بعض کسان دیکي ورکوي دا حرام دی. نو څنګه د سنت دپاره چې دی حرام کار کوي؟ که بل پر ستا د لاسه څوک مسلمان تنګېدو یا دیکي دې پکې ورکولي، نو بیا ته ګناهګارې. نو بیا به حج الاسود ښکلی نه. بیا به حج الاسود اولنۍ مرحله دا ده چې ښکلی کړي. که ښکلولی نه شي، څه شی سره لاس کړي هغه پرا کړه، که هغه ښکل که هغه نه شي لاس پرا کړه، ښکل که هغه هم نه شي د لرې نه ورته اشاره وکړه. او د هغې سره به بسم الله الله اکبر ووې، یا الله اکبر یوازې به ووې، او د هغې سره به دا ښی لاس اوچتوي. دې ټیم کې بعض کسان دا دواړه لاسونه اوچتوي، دا غلطه طریقه ده. او دا بعض کسان لاسونه اوچت کړي او بیا یې ښکلوي، دا هم غلطه طریقه ده. حج الاسود مخې ته ودرېدنې دي پکار، ځکه چې نور مسلمانان هم راځي، نو هغو له موقع ورکول پکار دي. د هغې نه بعد به صفا مروه ده چې کله طواف ته ختم کړو، د هغې نه بعد صفا مروه ته تلو نه مخکې دوه رکاته به د مقام ابراهیم سره وکړي. که بالفرض د مقام ابراهیم سره ځای میلاوېدو، که د مقام ابراهیم سره ځای نه ورا شو، نو جومات په کوم ګوټ کې چې وکړو هغه جایز دي. په اولنی رکات کې به قل هو الله، قل یا ایها الکافرون، او په دویم رکات کې به قل هو الله احد. د هغې نه بعد صفا مروه له به ځي. او دا آیت په دغه ټیم کې ویل مستحب دي: ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. صفا مروه دام و چکر دي، نه صفا نه شروع کیږي او نه چکر په مروه ختميږي. بیا د مروه نه دویم چکر شروع کیږي، په صفا باندې ختميږي.
دا بعض خلق چې دی هغوی په دې کې خطا کیږي نو هغوی د صفا نه مروه پورې او د مروه نه صفا پورې د یو چکر شماري، حالانکه دا دوه چکره شمارلی کیږي. نو صفا له چې کله ورشي نو هلته به دعا وغواړي، لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده. کله ذکر د یادي نو دا به ووایي، پسې بیا دعا وغواړي، اوږده دعا به وغواړي، او څنګه چې انسان په دعا کې لاس اوچتوي داسې به اوچت کړي. د صفا نه و مروه طرف ته روان شي، په دې منځ کې چې کومه دعا تا ته یاد وي، کوم ذکر تا ته یاد وي، هغه کوه. او کله چې د شنو علامو ته د شنو راډونو ته راورسي، نو دغه ذکر به د سړي دپاره مستحب داري چې هغه دغه ذکر تیزه منډه ووي. د سړي دپاره زنانه به په دغه ذکر منډې نه وي. بیا چې مروه ته کله راورسېدي، نو مروه کې به هم قبلې ته مخکې، کعبې ته به مخکې، او هماغه ذکر به ووي کوم چې تا په صفا باندې ویلی، او به دعا وغواړي. او مستحب طریقه لري چې دغه ذکر انسان درې پېرې ووي، او د هغې نه بعد دعا غواړي. خو که دا چېرته موقع ورته میلاو شو، او که یو سړی ونه عمل پرې ونه کړو، نو دا یو سنت عمل دی. نو دې دلا سره د دې عمل کې داسې خلل نه راځي چې دا عمل یې باطلېږي. نو د هغې نه بعد چې کله مروه ته ورسي، بیا به صفا طرف ته راځي، او دې سه بهستا اووه چکره پوره شي. چې کله دې دا پوره کړو، نو د هغې نه بعد به ویښته واړه کې یا به یې وخری. او دا د هغه سړي دپاره موږ دا خبره کوو چې هغه تمتو حج کوي، ځکه چې قران او افراد والا چې دي، هغه به دا احرام نه کولوي، نه به وخته واړه کوي، بلکې هغوی به انتظار کوي د حج د اتمې ورځې ته. نو کوم انسان چې تمتو حج کوي، هغه به دا وخته واړه کوي، او واړه کولو له په دې ټینګ کې غوره به دي، ځکه چې بیا به په حج کې د اختر په ورځ باندې بیا سر وخری، نو چې هغه وخته پورې ویښته یي. نو کله چې ویښته واړه کړو، او دا ساتي چې ویښته به ټول واړه کړي، دا بعض کسان د یو طرف نه د بل طرف نه لږ لږ ویښته والي، دا صحیح طریقه نه ده. ویښته به ټول چې که واړکی او که خری، چې خری خو واضحه ده، او چې واړکی نو ټول سر نه به ویښته اخلي. او زنانه چې دی، نو هغوی د چونکې نه به د ګوتې د سر په اندازه باندې ویښته به واخلي، بیا به خپل احرام کولو کې، او داسې چې دی د عمره وشوه. او کوم چې افراد والی دي یا قران والی دي، هغو به په دې خپل احرام کې ناسي د اتمې ورځې پورې. اتمه ذوالحجه چې کله راشي، د مینا ورځ ده، د یوم الترویه هم ویلی کېږي. نه د ماسپښین د لمانځه نه مخکې، د زوال نه مخکې به مینا ته ځان ورسي. او کله چې مینا ته وتي، نو په کوم ځای کې چې یې د هغه ځای نه به احرام واچي، د هغې دپاره بیا میقات ته تلل لازم نه دي، او نه مسجد حرام ته تلل دي، او نه څه بل خاص ځای د هغې دپاره شته، بلکې په کوم ځای کې چې ته یې هلته به غسل وکړي، او هماغه اعمال به وکړي کوم چې دې په میقات کې کړي، او احرام به واچي، او تلبیه به ووایه د حج، او مینا ته به روان شي. مینا ته به د مینا ته به د ماسپښین مانځه نه مخکې ځان ورسوي، او په مینا کې به د پنځه مونځونه وکړي، ماسپښین، مازدیګر، او ماښام، ماسخوتن، او سحر مونځ. او په مینا کې به دا مونځونه قصر کېږي، او جمع کېږي منه دا مونځونه. مینا کې به ذکر او اذکار کې الله سبحانه وتعالی به یادې، او دا ټیم به پالتونه تېرې. کله چې دې سحر مونځ وکړو، نو د هغې نه بعد بیا د عرفات طرف ته انسان وتی شي. خو عرفات ته داخلېده په هغه وخت کې غوره دي چې کله د زوال نه مخکې ماسپښین دا ټیم چې دی، دغې ته نږدې انسان ورداخل شي عرفات ته، نو دا غوره طریقه ده. که یو سړی د هغې نه مخکې عرفات ته ننوځي، نو دې کې سحر حرج نشته. کله چې عرفات ته ننوتې، نو بیا به په هغه ځای کې ماسپښین او مازدیګر مونځ دا به یو ځای وکړي، او قصر به وکړي، او جمع تقدیم. جمع تقدیم مطلب چې د ماسپښین د مانځه په ټیم کې به د دواړه مونځونه وشي، او کومه خطبه چې ویلی کېږي هغه خطبې ته به غوږ کېږدي، او مونځ به وکړي. او شریعت دې ټیم کې دا دوه مونځونه په دې یو ځای کړي چې تا ته بیا موقع وي چې تا الله سبحانه وتعالی ذکر وکړي، او دعاګانې وغواړي، او عبادت وکړي، ځکه چې دا هغه ورځ ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې مبارکې ویل حج عرفه. حج خو په اصل کې عرفات دی، یو ټول حج کې غټ رکن چې دغه د عرفات ته ورځ ده. د نور د ډوبېدو پورې به په عرفات کې، او ښه به د الله سبحانه وتعالی بندګي وکړي، هغه ته به عاجزي ښکاره کړي، او چې څه دي په زړه ارمان یې د رب العالمین نه به وغواړي.